Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. نن به موږ یو ټاپک کوو کلاسیفیکیشن اف وایرس. دا ټاپک چې دی د فرست ایئر بیولوژي کې په 5 نمبر چپټر کې دی. په دې کې ټول د وایرس په اړه کې خبرې دي، خو نن به موږ یو ټاپک کوو کلاسیفیکیشن اف وایرس. نو دوه ټکي دي، یو وایرس دی، یو کلاسیفیکیشن دی چې موږ د وایرس د تقسیم چې دی موږ څنګه کوو. اوس سیز یو دی، لکه وایرس چې دی یو وایرس دی، موږ په خپل ذهن کې موږ دا راوځي وایرس یو دی، خو نه دا یو نه دی. د دې مختلف شکلونه دي، مختلف قسمونه دي. انسانان یو طرف ته کا، ځناور چې دی بل طرف ته کا، او د دې نه علاوه بوټي چې دی بل طرف ته کا. نو دا اوس ټول لیوینګ ارګانیزم دي، خو دا موږ تقسیم کړي. موږ وایو یو طرف ته هیومن دی، بل طرف ته چې دی پلانټ دی، او بل طرف ته چې دی انیمل دی. نو دغه شان دا وایرس چې دی، نو د هر لیوینګ ارګانیزم لپاره جدا وایرس دی، تر دې پورې چې د بکټیریا لپاره چې دی هم جدا وایرس دی. کلاسیفیکیشن تقسیم دا وایو، کلاسیفیکیشن تقسیم لکه فرض کړه زما سره د 5 روپو سکې دي یا د 2 روپو سکې دي، او دا ټولې ګډې وړې دي. زه د 2 روپو د سکې راولم یو طرف ته کېږدم، د 5 روپو د سکې راولم بل طرف ته کېږدم، نو دې ته موږ وایو کلاسیفیکیشن. نو دغه شان په دې وایرس کې چې دی هم موږ کلاسیفیکیشن کوو. خو چې کله موږ کلاسیفیکیشن کوو، نو یاد ساتئ چې د وایرس کلاسیفیکیشن چې دی موږ د دې بنیاد چې دی په 2 خبرو باندې کېږي. یو زموږ سره دی مارپالوجي، چې د وایرس کلاسیفیکیشن موږ کوو on the basis of morphology. دویمه کلاسیفیکیشن موږ کوو on the basis of host. اوس په دې باندې چې اگزامپل دی د وایرس کلاسیفیکیشن، د وایرس تقسیم چې کله موږ on the basis of morphology کوو، نو مورفالوجي کې به موږ ګورو چې د وایرس سایز، د دې چې د سټرکچر، او د هغې نه علاوه د دې شیپ موږ چې دی دا به ګورو، او بل به موږ دا ګورو چې دا انفیکشن چې دی څه خوري. نو دا on the basis of morphology ده، چې د وایرس سایز، د دې سټرکچر، د دې شیپ چې دی هغه څنګه دی. نو دا شو مورفالوجي. هوست موږ دې ته وایو چې وایرس باره کې موږ دا ویلي چې وایرس چې دی دا چې کله د لیوینګ سیل نه بهر وي، نو دی نان لیوینګ دی. خو چې کله د لیوینګ سیل میلاو شو، د دغه لیوینګ سیل د ماشینري دی په خپل کنټرول کې اخلي، نو دی بیا څه شي، دی لیوینګ شي. خو on the basis of host چې دی دا موږ کله تقسیمو، نو په اول په دې ځان پوهه چې هوست چې دی دا څه ته وایي. هوست اصل کې موږ په عام روزمره ژوند کې موږ وایو میزبان ته. نو هوست موږ څه وایو چې هوست موږ سره څوک دی، دا زموږ سره دی لیوینګ سیل. چې کله دی وایرس ته لیوینګ سیل میلاو شي، نو دی بیا څه چل کېږي، نو دی چې دی بیا لیوینګ مطلب دا دی چې دی خپل کار چې دی شروع کړي، خپل کافیس چې دی هغه شروع کړي، خپل ریپلیکیشن وکړي، او چې نوي سیلونه زموږ سره جوړېږي، نو دا په هغې کې ځي. خو on the basis of morphology چې کله موږ وایو، نو د وایرس قسمونه چې دي نو زموږ سره 3 دي. اولنی وایرس زموږ سره on the basis of morphology چې دی هغه څوک دی. morphology مطلب سایز دی، سټرکچر دی، شیپ دی. نو on the basis of morphology اولنی وایرس زموږ سره راځي سپیریکل وایرس. سپیریکل وایرس موږ څه ته وایو، داسې وایرس چې د هغې سټرکچر چې دی هغه زموږ سره څه هغه داسې ګول ګول. نو سپیریکل وایرس چې دی دا ډېر عام وایرس دی په پوره دنیا کې چې دی دا خور شوی، خو نن سبا چې دی دا په یو څو ملکونو کې پاتې شوی. لکه د دې مثال به زه تاسو ته درکړم چې سپیریکل وایرس چې دی هغه څوک دی، هغې ته موږ وایو پولیو وایرس. اوس پولیو وایرس څه کار کوي؟ نو پولیو وایرس داسې یو وایرس دی چې دا ماشومانو ته چې دی په وړوکوالي باندې دا وایرس چې دی خپل اثر ښکاره کوي. نو د دغه ماشوم یا په لویوالي باندې د دغه خپې یا د دې لاسونه چې دی هغه شل شي، او دکې بیا لاسونه چې دی هغه کاږه شي، هغه مومنټ چې دی پرېږدي، یا د ده خپې چې دی هغه کږي شي. تاسو لیدلي چې پولیو وایرس چې دی څه کار کوي، د ده خپې شلي شي، دی بیا د ګرځېدو نه چې دی وځي. په دې کې دویمې زموږ سره دی on the basis of morphology چې هغې ته موږ ټیټفول وایرس چې دی هغه ته موږ وایو ټیټفول وایرس. اوس ټیټفول وایرس څه ته وایي؟ د ټیټفول چې دی دا تاسو لیدل دی، ټیټفول داسې سټرکچر لکه څنګه چې زموږ سره سیندخان هغه چې کله هګۍ واچي، او د هغو نه چې د دغه سیندخو د بچي راوځي، نو هغې ته موږ په پښتو ژبه کې موږ د کټې سیرې چې دی هغو ته موږ وایو. نو د دې ټیټفول دا سټرکچر چې دا زموږ سره په دې طریقه باندې، خو د دې مثال زموږ سره دی بکټیریوفیج. ټیټفول مثال موږ سره څوک دی؟ بکټیریوفیج. اوس دا بکټیریوفیج چې دی د ده دا شکل چې نو دا ټیټفول دی، ته موږ ټیټفول وایرس وایو. اوس دا ټیټفول دا شکل چې نو دا زموږ سره په دې قسمه دی، دا زموږ سره څوک دی؟ دا زموږ سره ټیټفول وایرس دی، خو دا په اصل کې زموږ سره څوک دی؟ دا بکټیریوفیج دی. نو دا اوس زموږ سره پیل. بیا زموږ سره درېمې دی
on the basis of morphology چې درېمې وایرس زموږ سره څوک دی on the basis of morphology نو هغه زموږ سره دی rod shape virus دی rod shape virus rod shape virus چې دی نو د دې مثال زموږ سره څوک دی د دې مثال زموږ سره دی tobacco mosaic virus tobacco mosaic virus دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره دی rod shape virus نو on the basis of morphology زموږ سره دا درې قسمه وایرس دي یو زموږ spherical virus دی چې د هغې مثال زموږ سره folio virus دی هغه انسان د خپې او لاس چې دی نو هغه شالي دویمې زموږ سره ټیډفول وایرس دی د دې مثال زموږ سره بکټریوفیج دی د دې شکل چې دی نو هغه داسې بل زموږ سره راډ شیپ دی نو راډ شیپ زموږ سره داسې نو دا زموږ سره څوک امپیکټ کوي د دې مثال زموږ سره څوک دی ټوبیکو موزایک وایرس زموږ سره چې کوم تمباکو دی هغه تمباکو په بوټي باندې چې کوم وایرس زموږ سره چې دی اټیک کوي نو د هغې شکل چې دی نو هغه زموږ سره څوک وي هغه زموږ سره راډ شیپ وي نو دا on the basis of morphology on the basis of host چې یو لیوینګ سیل چې دی ننوځي او دی خپل ځان چې دی خپل کار شروع کوي خپل ځان ریپلیکیشن چې دی نو هغه زموږ سره کوي نو هغه زموږ سره درې قسمه دي په هغې اولنی زموږ سره چې دی هغه دی animal virus نو animal باندې یا په human beings باندې چې کله وایرس زموږ سره اټیک کوي نو په دې animal په humans being کې زموږ سره دا یو څو بیماریانې چې دی هغه خوري هغه بیماریانو کې اولنۍ زموږ سره دا small pox دا په پخوا زمانه کې وه دا چې دی اوس تقریبا ختمه شوې دی دومره چیچک چې دی ورته موږ وایو دا داسې بیماري وه چې انسان په جسم باندې نرۍ دانې به راغلې هغې به ریشز چې دی هغه به کس کوو دا اوس تقریبا چې دا ختمه شوې ده د هغې نه علاوه دا یو بله بیماري وه چې نن سبا دا شته چې موږ ته میزل وایو دې ته موږ خسره بیماري ورته موږ وایو دا په جسم باندې تورې دانې راوخیږي اکثر دا په ماشومانو باندې راځي نو د چې دی بیا تبه وله راځي د چې دی ډېر زیات ستړی اوورآل ډپریشن چې مطلب دا چې بېچیني چې دی نه هغه ورته وي د هغې نه علاوه انفلوینزا بیماري چې ده هغه په هیومن بینګ کې دا وایرس چې دی خوري انفلوینزا موږ څه ته وایو دا زموږ سره وبایي زکام دی اول به سر چې په دنیا کې زکام راغلی و نو هغه هم داسې وه لکه نن سبا چې ریسنټ یو بیماري ختمه شوې ده کرونا وایرس نو په څه وخت کې د انفلوینزا چې وه نو دا همدغه شانتې چې دی بیماري وه نو زموږ سره سمال پاکس میزل انفلوینزا په دې کې یو بله بیماري ده چې هغه په هیومن بینګ کې د وایرس د وجې نه خورېږي هغې ته ویلی کېږي ممپس دا چې بیماري ده چې زموږ سره کوم سلیوري ګلینډز دي د کومې نه چې دا په خوله کې زموږ دا لاړې چې دی دا پیدا کېږي نو دا سلیوري ګلینډ چې دی نو دا امپیکټ کېږي د دې وایرس د وجې نه او دغې ته موږ وایو ممپس نو on the basis of host چې انیمل ته چې دی نه ننوځي انیمل سیلونو ته یا هیومن بینګز کوم سیلونه چې نو باقي دا بیماریان چې دی خوري بیا زموږ سره دی پلانټ وایرس چې په پلانټ باندې چې کوم وایرس اټیک کوي نو هغه زموږ سره چې دی جدا دي نو په هغې کې دغه مثال دی لکه موږ ټوبیکو موزایک وایرس چې موږ اوس یو زه وایم چې دا په ټوبیکو باندې چې دی اټیک کوي په ټوبیکو باندې داسې اټیک کوي چې زموږ سره کوم تمباکو دی نو د هغې چې کومې پاڼې وي هغه زموږ سره څه شي نو هغه زموږ سره بلکل سوري شي نو هغه پاڼه چې دی ختموي درېمې وایرس on the basis of host چې دی نو هغه زموږ سره دی بکټیریوفیج په دې باندې ځان پوه کړئ بکټیریوفیج یا ورته موږ وایو پیج PHAGE پیج نو دا داسې وایرس دی چې دا په چا باندې اټیک کوي دا په بکټیریا باندې چې دی اټیک کوي نو دا زموږ سره چې دی بلکل جدا دي نو د هر لیوینګ ارګانیزم لپاره چې دی جدا جدا وایرس دی او باندې مختلف قسم بیماریانې چې دی نو هغه خوري نو اوس دا کلاسیفیکیشن چې دا موږ دا کلاسیفیکیشن موږ د دوو خبرو په بنیاد باندې وکړو چې یو زموږ سره مارفالوجي په بنیاد باندې بل زموږ سره د هوست په بنیاد باندې مارفالوجي په بنیاد باندې زموږ سره درې قسمه وایرس دي سپیریکل وایرس ټیډفول وایرس او راډ شیپ وایرس on the basis of host هم زموږ سره درې قسمه وایرس دي زموږ سره انیمل وایرس دی پلانټ وایرس دی او بکټیریوفیج دا کوم ټاپک چې دا شارفیشن لپاره چې تاسو یاد کړئ په دې پسې بیا په دې چپټر کې به تاسو د پولیو وایرس ټیډفول وایرس بکټیریوفیج ټوبیکو موزایک وایرس د هر وایرس په باره کې چې دی پوره تفصیل چې موجود دی دا به انشاءالله به را روان لیکچر کې چې دی تاسو ټینک یو ډېر مننه